او دیمان د خدای شکریا دا کو او لار شو بار غبل فریق لا التبم ټیم لګي بیا غبل ځکه بم ټیم لګي بیا به بل ځکه ډوډای لا موس ټیم په هم را روان دی نو زه یو دو خبرې دی علما او صاحبانو ته کومه په دې ملک زه چې څه ګورم نو د دوو خبرو داسې رحجان شروع شو چې په هغې باندې زمون اسلام تقریبا عملی طور سره ختمېدو ته نږدې دی. یو رزق حلال د رزق حلال د مسلمان دپاره بنیاد دی. چې رزق حلال نه وي زما په خیال د هغه موز هم قابل قبول نه دی، د هغه روژه هم قابل قبول نه ده، د هغه زکات هم قابل قبول نه دی، د هغه خیرات هم قابل قبول نه دی. او دا د ګناهونو بنیاد دی. او دویم فاشی چې کومه تو په پاکستان کې شروع شوه، خلکو به یورپ کې فاشی ده، خلکو به تایلینډ کې فاشی ده. زه وایم چې نن هغه ټول ملکونه کراش شو پاکستان کې د فاشی. زما علماو ته سوال دی چې د الله په خاطر دی پسې پاس ہے موږ ستا زه ستا زوی خو ملګری او زما په خیال هر مسلمان به ملګرتیا کوي او په دې باندې خپل یو تاریخ شروع کوي چې د دوو خبرو پسې موږ پاسو چې یو رزق حلال او یو فاشی. او زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم. وخت نشته ځکه چې عیدی شي نور پکې خبرې کوي. خو زما گزارش دا دی لکه څنګه چې دوی چې د هرې روغې پسې موږ له پاسېدل پکار دي. د هر چا خپل حیثیت دی، خپل وس دی، د هغې مطابق روغې پور پکار دي. مهرباني. د دې نه وروسته زه بلنه ورکوم غلام محمد هزاري صاحب ته چې هغه صرف یو منټ واخلي او هغې نه وروسته به بیا مفتي صاحب دوا غواړي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما معزز علماء اکرام او دلرنا راغلو ملمنو او عزیزانو امزولو السلام علیکم. زنان استاسو در طولو مشکوری ما او خاص کر کے در جرگی والو طرفنا د الله لاک لاک شکر ادا کوما چې دا یو اهم کار الله پاک زمنګ د اهل نواغس زکا چې موږ د دې قابل نو پدې کې زمنګ د دې علاقې محترمو کوششونه کړیو. لیکن چونکې د هر خبرې د پاره وخت مقرر وي او دا دې وخت د پاره الله مقرر کړی و دا خبره، نو زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم او خاص کر کې د دې جرګې والو چې دا هغه مخلص کسانو چې دو شپې ته شپه نه دي ویلي. موږ په 12 بجې ټلیفون کړ دی دوه راغلي دي. خاص کر کې جاوید خان د تاکوټ یو ځل دې په پېښور کې وو چې موږ ټلیفون وکړو. نو زه پېښور کې ما